Estados Unidos le hace uno para cara, ¿sí o no? Aguas, سوشالی جو لاسرم زم فاست مسترګو اغيبه موسره ډیر زیات مهنت کوم دي واقع ډیر سیس دګری دي اغيبه وی بس لیکلو کې زاد په بوه کې ښا بس لیکلو کې نمبر منی مې رګه منه کانسپټ کلیر کې خپل موسره زمو سره نه لټ اپیک زمو دي ګیدرینګ سوسایټی مطلب ګیدرینګ سوسایټی موږ هغه ته وایو چې هغه به اوسې ولې ولا او په خپل کې به ډیستریبیوټ کړه دې ویلې کیږي ګیدرینګ سوسایټی